باخون کی خدای تعالی پر نام درنوس دکونکو سلام په خیر غلی هیلمندای ما چې تاسو ټول ګراند زکونکو خې روغو جوړو شيږئ هغه زکونکو چې ما سره ټولګی کړی تاسو خاص دی او استادې په خیر غلی استادې شکور چې په خیر غلی نو درس ته به هم چمتواره لری نو زوخ پلواست پیلو مرکه لدی چې ز د کوونکو راشم تاس ته نوای لوست په لکمی وړاندکته نخبل پته لوست باندې کوه ز د کوونکو کچیرې ساسو پیاد وی مونږه په تیر لوست کې راغلو د چارجنو انتقال مو زده کړ مونږه دا زده کړ چې په کوم طریقو سره مونږه کولای شو یو جسم سره بل جسم ته چارجنو انتقال کړو چې د دې جملې سره مو دوه طریقو ولست یو دا چې د تماس طریقو چې مونږه ویل یو جسم کله په بل جسم کې ومخلشي یا یو جسم بل جسم سره په تماس کې دلته چارجونه انتقالیک دوی متريقه د القاتي قوه ماتاسو ته یو فليزي ملو همدارنګ یو کورم په نظر کېونی ولا او مليدل چې څنګه د القا په طریقه چارجونه ل یو جسم نه بل جسم ته انتقالی داس مونږ په 30 موضوعاتو ستاکونت کو کی لکه منده مچ تاسو ټول ګراتز د كونک په 30 واس باندي پوښیو وسیږي او همدارنګه کوم استونز او نلري 30 موضوع د کړای او استاد عفري اند دې ترڅنګ خپل کورانی د محمد سر تر سوالی کچیر کوم برخه تاسو ستونز منو یا هم کوم برخه باندې پوښیوی نه وي بیا کوله شي لمنو پوښتنو نو اوس بلال شو خپل نیوی لوست بلور زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کیږي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ زمونږ نړیوال واست بریښناي قوه او د کولمب قانون دی چې دا درس 362 کتاب دی او 15 سل وختمنه تر 19 سل وختمنه پانی زې لري بریښنای قوا او د کولمب قانون س شایي په دې باندې بحث وکړو دا خو قوت تاسو پیژنی تاسو په تیرو ټولګي کې قوی سره آشنا شې ام د بریښنای قوا د قوی یو ډول ده چې څو ډول ډول ده او د کوم ځنګړونو د لودون کې د دې تر څنګ کولمب قانون با کو قانون را مې سټکړ په دې باندې به مونږه بحث وکړو نو لته تاسو د کوم کو څخه هم غوښتنې کوم چې تاسو خپل کتاب چې او قلم لزان سره سر ولرئ کچې را کوم برخه تاسو ستونزمنه وب ی کوله شي له مننه او پښتې بریښناي قوه ځکه کوم کوټاسو په هیږي چې قوا هغه عمل ده چې د یو جسم د موقعیت د د شکل د تغیر او یا هم داسې نورو بدلونونو لاامل کیږي اوس برېخنی قوا هم د قويس شوده یو ډول ده برېخنی قوا منتظوی کلاچ تاسو د جسمونه یو د بل سره په نظر کېونې سي دغه دوه چارچ لرونکو جسمونه مثلا د ای جسم د بی جسم دا کا چارج لرونکې جسمونه چې کړه تاسو یو بل ته نږدې کوي د دوه ډیټرمنز دو دو یو عامل رامهسکي یدې دوه ډیټرمنز دو یو حادثه رامهسکي هغه سبب پدې دولیاد د دوه جسمونه یو بل جذبي پدې دول یا د دوه جسمونه یو بل لری کوي پدې ټو هم دا حادثه چې جسمونه جذبيږي او یا هم جسمونه یو بل نه لری کوي کی عامل څه شته مېرخناي قوه ده نو راز چې تاسو ته شکل وباس مو شکل لمخ تاسو په دې باندې بصمتوګه او په هیګه خص دکونکو دوه جسمونه تاسو په نظر کې نیسي د یو جسم د بل جسم دا هم د کیو چارج درلودون کړه د هم د کیو چارج درلودون کړه هر کله چې دا غو دوه جسمونه یو د بل سره په یو فاصله کې واقع شول نو هر څومره کچره تاسو د جسمونه یو د بل تنږدې کې نو کچره د سره جذب کې نودلته هم یو عملشته چې د دوی د دو جذب لامل شو او کچره د یو بل یو د بل نه لری کړی دلته هم یو عملشته چې یو بل لری کوي هم دغدس شویل کې چې همدغه کتاب بریښناي قواول کې کولم بلمري زله لپاره په ول 150 یوه مکه چارلس کولم د دغ بریښناي قوی په هکلي بحث کړو د لپاره چې دا و شو کول دغ بریښناي قوه په سمته غوازی کړی ډېر زیات تجربه اجرا پا کړلې بلاخره د تجربه په پایله کې دی ناتيجي توراسدلوي کا چیرې تاسو دو چارجي زریو لري مثلا د توې کی یو د توې کی کیو دو دغه دوه دو چارجي زریو يا د بل سره په یو فاصله کې واقع شوي مثلا ار نو دلتا دوټر دو ماینسز د کونکو یو رابټشت رابټه د برښنے قوی پاساست ټګلې ولیدې چې برښنے قوا مساوي کیږي د غبرې خنۍ قوا ځکهونکو د سیسي سراډي کلري مستقیمه اډيکا د دې چارجنود حاصل ضرب سره لري د دې تر څنګه د غبرې خنۍ قوا چې د دوی ترمنشټه ماکوسه اډيکا د سیسي زلري د دغه فاصله د مورابه سره کوي په دې شکل سره واستا څوکري دا دوړس شیدز د کونکو د دوړز سره یو ځای کومه زوې ما چې بریخنۍ قوا اډي کلري د کیو یو ضرب د کیو د تقسیم پر ا مرابه اوس نو د دې لپاره چې یو اړیکه پیدا کوم یو مساوات پیدا کمه زباید دلته یو ثابت ضرب کوم زرازم د مساوات په دی خو کې د کولمب ثابت ضرب کولمب ثابت مونږه ستاسو د وایم چې د کولمب ثابت اټه اشارې نه اته ضرب لاس په تووند نه نیوټن ضرب د متر مربع پر کولم <مرا> مرابه که چې د کلم ثابت پدې برخه کې ماتهسته ولیکل دا د کلم ثابت د نور اعظم دلته د کلم ثابت د مساوات دي خواته د تناسب دي خواته ضرب ترڅو چې د سشي باندې تبدل شي دا په مساوات باندې تبدل شي نو زم چې برېخنې قوه مساوي کیږي د کلم ثابت ضرب د کیو ضرب د کیو 2 د سیمپر ار مورابا داغه دا شیول کیږي داغه تدبري خنای قوه هغه اندازہ وای کیږي موږ داولې سومراچه د چارجنو حاصل ضرب زیاتی همغه برخنای قوه زیات دي یعنی چارجنو مقدار زیاتی برخنای قوه زیات دي او سومراچه د دوی ترمینز داغه اندازہ فاصله کموسیږي همغنه پرخنیقوه زیاتېږي یعنی کا فاصله زیاتېږي دا جسمونه یو د بلنه لري کیږي دلته د دوی ترماینز پرخنیقوه کمېږي کا فاصله کمېږي پرخنیقوه زیاتېږي ځکه چې دغه فاصله په مخراج کې شتون لري یعنی ماکوسن اړی کلری په دغه شکل سره مونږ د پرخنیقوه تر لاسه کاول شو خزدا کوونکو تاخد بریخنی قوا د تیر څنګه مونږ یو بل قوا همله روها هم غس شوده هغه د همدغه چارجن وترمن د جذب قوا د مونږ و یو چې دغه چارجن وترمن د جذب قوا لمړي ځل لپاره نیوټن محاسبه کړوی ویلې چې په همدې شکل سره د نیوټن ثابت ضرب کتل د لمړي ځل لپاره کتل د دوی میزاره تقسیم پر آر مورابہ یا د فاصله مربع اګه کوینکو دې هم عینند کولم په شان سره دغه تر لاسه کړ چې به ورسله دې چې دا وشي کولای دغه تناسب مساواتو بدل کی راځي خپل ثابت جی و ځکه چې جی قیمت سوده جی قیمت 8.8 ضرب 3 ضرب 10 توان د منفي یا ولس نیوټن ضرب د متر مربع پر کیلوګرام مربع د جی قیمت د چمګه کوله شوه همدغه فرمول په واسطه راشو د دوو زرو چارج لرونکو زرو ترمنځアルバتز د کوونکو د جذب قوه پیدا کو د دې ترڅنګ مونږ د بریښناي قوه فرمول هم ځکړ مونږ ویل چې د کولم ثابت ضرب د لمړانه چارج د ایم چارج تقسیم پر ار مربع واستاسو کړئ کره... داغه د وړ فرمولو نسمره سره ورته دي تاسو کولای شئ ډېر په اسانۍ سره دا ازدا کړو دینه ګټو وخلي خصه دا كون کو وسره یو مثال کار کو مثال په دې ډول چې مونږ ته ویلي تاسو هډروجن اټوم په نظر کې ونسی تاسو په هیګي کچیر د هډروجن یو اټوم وي دا اټوم په خپل ماینس کې شلري هسته لري په هسته کې پروتونونه دي په مدارونو کې الکترون دی اوس دوی چارجلرون کې زریدي دا مثبت دی ته منفی نیوټرون هم دلته شته خو دا چې خونڅه د چرت نظر مګي په نظر کې نېني سو مونږ کولی چې د هسي او مدارونو ترمنځینه د ذرات ترمنځ دغه فاصله څومره ده فاصله ده 6.3 ضرب د 10 په توان د منفی ولس متره بينځه شارې د ریس عبد الله سو ته باندې 11 متر شوه د ایس شدز د اکاؤنٹ ته د فاصله د نور جزئیات هم مونټره کړی زرازم تاسو ته جزئیات لیکم او دغه مالوم اوجزيات الله مخې مونږ اساس شیت ترلاسه کوو چې کوم کوم مونږ راځو د دا همدغه پروتون او الکترون ترเม چې دوه چړتلرون کې زریدي یو بریښنےي قوه محاسبه کوو او د دې ترڅنګ د دوی دوی د دو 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 جذب قوه محاسبه کوو چې د بریښنےي قوې د محاسبه لپاره هم تاسو ته فرمول لیکل او د جذب قوې د محاسبه لپاره چې نیوټن تر لاسه کړو دي ته موږ فرمول لیکو ځکهونکو ماتا ستوي چې د دې ته ضرورت مینس فاصله 3 فاصله 2.3 ضرب د لاس په توان د منفي 1 اس متره دا فاصله د دې ترڅنګ چې زه غواړم دا برېښنې قوه محاسبه کوم زه سشي ترتلرم د کولم ثابت کولم ثابت څومره ده اته شاریا اته نه ضرب د لاس په توان د نه نیوټن ضرب د متر مربع پر کیلوګرام نا زدا كون کو پر کولام مورابا د دې تر څنګه چې زه غواړم د دې تر ماز جذب قوت پیدا کوم ز د نیوټن ثابت تاړ څاله رم نیوټن ثابت سومره د نیوټن ثابت شپږ اشارې شپږ و 3 ضرب لاس په توان د منفی 1 لاس نیوټن متر مربع پر کیلوګرام مربع د بریښنایی قوید محاسبه کول لپاره ځې چارج لرونکو ضرورت اړيې لرماول چې پروتون او نيوترون پروتون او الکترون دي پروتون او الکترون دواړه له ځان نه ځنګړي چارج لري دا چې ځنګړي چارج لري زې د هر یو چارج لیکوم د کوند کو الکترون منفي چارج لري پروتون مثبت چارج لري د دې د چارجونو عددي مقدار سره مساوي ده خو یوازې په مثبت او منفي عددونو کې سره توپیر کې نو یې مچې چارج ده الكترون ماسابيكيغي د الکترون د منفي یو اشاراشپاک صفر ضرب د لاس پتاوان د منفي نوناس کولم او چارج د پروتون ماسابيكيغي مثبت یو اشاراشپاک صفر ضرب د لاس پتاوان د منفي نوناس کولم خص د کونکو وزه دا معلوم جزیت مچ تاسو ته ولیکل زرازم د همدغه معلومو جزیت له مخه نامعلوم اجزا به را کوم مونږ نه په سوال کې بریښنےې قوا د جسب قوا غوښته نو په لومړي سر کې زرازم بریښنےې قوا محاسبه کوم زوایم چې بریښنےې قوی فرمول <سؤال> ما درلوده ز د کونکو فرمول په شاو فرمول ماولې چې بریښنےې قوا مساوي کې کولم ثابت ضرب کې یو کیو 2 پر ار مربع اوس راځم د دو دوی پرځای قيمتونه واځکم کولم ثابت لارم سوده اته اشاريه اته 9000 ازم ده روانداف کومه وایم چې اته اشاريه نه ضرب د لاس په توان ده نه نیوټن متر مربع پر کولم مربع ځبې توحیدونه هم ولیک ضرب د کیو یو یعنی یا الکترون یا پروتون فرق نکي زرب کې مونږه د تبديلي خاصيت لري نوای ما چې منفي یا واشاریا شپک صفر ضرب د لاس په توان د منفي نونس کولم ضرب د کیو 2 مثبت یا شارش پاک صفر ضرب د لاس په توان د منفي نونس کولم تقسیم پر ار مربع د سوډه 5.3 ضرب د لاس په توان د منفی 11 متر مربع اوس زدا كون کوکچري زو ګورم دلته زينه اختصار تر سره کیږي او هم دا رنگه مونږه رازو ده اشاری عددونه د دې سره ضرب او حاصل تر لاس کو اول ته متر موراعد د دغه متر مورای سره خلاصي دغه کله موراعد د دې کله په ود دې کله سره خلاصي د تسشه پاتکې نيوتن پاتکې نو زوایمال کله چې زراشه ما برېښنې قوه محاسبه کوم په دې ډول چې دغه عددونه یو د بل سره ضرب کما او دا حاصل تر لاسه کوم ځکهونکو حاصل په دې ډول ده چې زوایمال لمړی موجبات منفي موجبات د دې ا د علامه حاصل څو کیږي منفی کلسترول سره ضرب کوم او وي شم منفی 18.2 ضرب د 10 په تووند منفی اټ و اې تناشي پته نیوټن پته پددا غ شکل سره مونږه کولای شو چې سش محاسبه کوځه کوونکو بریښنایې قوی محاسبه کو نو تاسوله دل چې منفي اته 0.217 نیوټن ما دا ستدل توحیدونه خلاص کړه د 0.217 ضرب تقسیم وکړه او په پایله کې منفي اته 0.217 نیوټن مو ترلاسه کړه اوس راځو نو سش محاسبه کو د دې ترمنځ د چسب قوا محاسبه کو خاصه كونکو دا چاڅه په قوت محاسبه لپاره ماته سمخ چې همو اړیزو دوه اړو زرو کې تلو ته ارتياله ربه نو ز په لمړي سر کې وای ما چې کتله ده الکترون مساو کېږي نه 0.000 پلاس په توان د منفي 1 در کيلوګرام د دې تر څنګ چې کتله د پروتون هم پاتولره ما چې زو يم 1.5 و 3 ضرب د لس په توان د منفي 28 کيلوګرام خزه كونکو و صدقا کټلیمټس تاسو وک لزراتم د دې کټلوسخه بغټ اخستنې د دوی ترمايز د جسب قوا محاسبه کوم نو زوی ما چې د جسب قوا د ترمايز مساويكي کیږي زفورمولا رم چې ثابت دی نیوټن مساويكي کیږي ام یا ضرب ام دو پر ار مربع نو زرا ماده د تر پځه عدد قيمه نو ز کوم چې قیمت لرم چې شپږ اشاریه شپږ و در ضرب د لاس په توان ده منفي یو ولا اس نیوتن ضرب د متر مربع پر کیلوګرام مربع ضربه سرعت کیسه لارم ایم یو ضربه ایم دو انس موږ ته په دې نکاله کابل پروتنه کتلولکوکا الکترون کتلولکو نو ځای مچنهه عشاریه یو صفر نه ضربه لاس پتاوان د منفي یو ډش کیلوګرام ضربه اوس دالیکم یو عشاریه شپه و درې ضرب د لاس په توان د منفی 0.2 کیلوګرام په مخراج کې همسه شلرم ار مورا بلریم ځویم چې 5.3 ضرب د لاس په توان د منفی 10 متر واسه د كون کو زه کولای شم دلته ازینه اختصارونه درسره کوم مثلا ز کولای شم دغه متر مربع د متر مربع سره چې دلته مربع لري اختصار کوم کیلوګرام مربع د 2 کیلوګرام او د 2 کیلوګرام سره اختصار کوم دلته څه پات کیږي ز کول کو تنان نیوټن پات کیږي نو زه ما چې د جاذبي قوه مساوی کیږي دا اشاری اعدادونه د چیک ټول سره ضرب کم تقسیم کم او د دوی حاصل تر لاسه کم په پا پایله کې بازه حاصل نرم چدري اشاری 0.5 ضرب د 10 توان د منفي وسال ويخت 1.5 نیوټن پاتې یانه د الکترون او پروتون د زرو تر مینز د یو هائیډروجن په اټم کې د جاذبي قوت سمره د 3.15 ضرب د لاسپټوند منفي وسلوخت نیوټن ده په دا ډول سره موږ کولای شو دغه فرمولې نه ګټه وخلو او خپل نامالومت زاوی تر لاس کړو خو ځکه کوونکو نو دا هم د بریښنایی قوی محاسبه او همدارنګه د دې تر څنګ د د uh, دې دو ډیټرماینز د جست قیمه حسابا او هم د رنگا د کولم قانون چې موږ دای زکر دا څنګه کول شه د کولم قانون uh, تر لاسه کولو د کولم قانون منټداوي چې بریښنای قوه متناسبا اړي کلري د دوو دو چارجن د دو حاصل ضرب سره معکوسه اړي کلري د دو دوی ترمنځ د دو فاصله د مرب سره همدارنګه موږ د جذب قوا هم د نيوتن فرمول سره خطر لاسکړه تس موږ د نن اورس لپاره هلمنده ما چې تاسو ټول ګرانس دکون کې لوست باندې پوښیو سګي همدارنګه کوم برخه تاسو زمونه نوي نو دا س زده کړ؟ هو ستادې افغانين پښتون نشته نه اوستادي ډیر خچ پښتون نشته زده کوونکو درس مو هم زده کړه دي نو لر به کورنیدند بولر از زده کوونکو یې ساسو کورنیدند داده چې تاسو به د یو سل نه سالو ختمې پأنی دویم مثال چې د چارچ لارونکو زری تاسو ته درکړ شوې دي تاسو به د حغوي بریښنے قوه محاسبه کړئ دا هم ساسو کورنیدند نو دا زموږ دندنه ورځ دی فزیکلوس په بلتارس د پیلوډان دی لنډه د ماخلو